صاحب د قهره او د غلبې دی. نو دا قرآن پاک چې کوم دی دا سلور ربع شو. ربع اولا دا من الفاتحة الى الانعام فيه بيان الخالقية، ومن الانعام الى الكهف ديك بيان الربوبية، ومن الكهف الى الاحزاب ربع ثالث في بيان المالك المختار هو الله تعالى، ومن الأحزاب إلى آخر القرآن ربع رابع في أن المالكية والمختارية يوم القيامة لله تعالى فقط، لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. دا سورة شروع اوشولا نو دا بسم الله الرحیم نبیاو شولا، جکر چی دا بسم الله الرحیم چی دے دا سورت چی کم دے دا دو سورتون میز کے فاصلی دا سورت علا بفرق معلومی دو چی اغی چی با بسم اللہ نازل شوا پتبو لگی دا کنون بنے سورت ختم شو اور دویم سورت چی کم دے دا شروع شو. دلتا کی الف لام میم راغے، دا الف لام میم چی کم دے دا حروف مقطعات دی. مقطعات کی دیو بل نقطشی تڑلی نی دیو بل سرا یو علم دے التیو بل سرا چدین وصل دی او پا الف لام میم کے دیو بل نقطرا، الف زان لدے لام زان لدے میم زان لدے، دی تو حروف مقطعات. دا مقطعات حروف کے دو رائے دی، یو رائے دا متقدمین دا اغی دی کے ستاویل نکئی، اغی داوی اللہ اعلم بمرادہ بذالکہ، دے عالم دے پا مراد پل سرا پدی الف لام میم سرا یا پدی دور مقطعات سرا. دی توی فرقہ مفوضہ دی تفیض کو ددید معنی ددید مقصد اللہ تعالی تا دی تا فرقہ مفوضہ ہوئی. دویمہ دا فرقہ معولہ اور متاخرین دی ای پدی کے مناسب تعویل کئی. وی دا طریقہ دا غچکم دا متقدمینو اغا احکم دا اور طریقہ دا متاخرینو اسلم دا. جو کدی کے بعد متشابہات دا سی دی کیا ظاہر کے مشیر پا جہت پا جسمیت تی لکا الرحمن علی العرش استوا، کدی کے تو مناسب تعویلو نکی نو ذہن بیا دہاب کی جسمانیت تا. دی وجہ متاخرین دی کے مناسب چکم دے دا تعویل کئی. او دا متاخرین و تعویلات الف لام میم کے مختلف دی. یا خدا دا چی التک سوالو شو اہدنا الصراط المستقیم، نو بیا دی کی اشارت سے دی خبری ہوتا چی دا الف اصل تے اشارت شو، لام لازم تے اشارت شو، مم مؤمن تے اشارت شو. نو مانا دا شوا القرآن اصل لازم للمؤمن، قرآن چی دے دا اصل لازم دے دا پارا دا مومن. گر تمہیں خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز با قرآن زیستن، کد مسلمانے جن غاڑی نو بغیر دا قرآن نا دا مسلمانے جن دا ممکن نہ دے دا کی دے نشی. دا یو تعویل شو. سوک چی داوی چی الف چی دے دا اشارت تے رمز دے اللہ تان، لام رمز دے جبریل علیہ السلام تان، میم رمز دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تان. دا ابتداء دا قرآن دا اللہ نہ دا اور انتہائی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بانے دا اور درمیان کے واسطہ چی دا جبریل علیہ السلام دے. نو مانا دا شلا اللہ نزل هذا القرآن دا جبریل علیہ السلام علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ دا قرآن نازل کرے دے پا دی جبریل علیہ السلام سرا پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی. دا بل تعویل چھو. سوک دا تعویل کئی کہ الف اشارت تے آلاء اللہ تا، اولام اشارت تے لطف اللہ تا، اور من اشارت تے ملک اللہ تا. نو مانا دا کہ اللہ ہوئی انمت الآلاء زور کون کے دا آلاء میں اور بیا چکم دے اللہ ہوئی انا ذو اللطف
ز صاحب د لطف د مهربانۍ ما، انا مالک الملک، ز مالک چې کوم دی د پاره د ملک ما. دا اشارت شو. یا الف چې کوم دی دا اشارت الله تا، لام اشارت لطیف تا، اور من اشارت مجید تا. دا مختلف تعویلات دا متاخرین چې کوم دی دا کوي، دیو بل سره خاص تضاد چې کوم دی دا نشته. اوس دا د سورت بقره ما قبل سره ربط دا خود د مختلف وجوهاتنا دا چې کوم دی دا معلوم شو چې سوره فاتحه اجمال شو او سوره بقره چې کوم دی دا داغه د پاره چې کوم دی نو دا تفصیل شو. دا خو د دې ما قبل سره ربط او ما قبل سره د دې مناسبت دا چې کوم دی دا معلوم شو. او د دې رکو خلاصه چې کوم دا پدې کې بیان دی د اوصافو د متقینو چې کوم پرهیزګار خلق دی داغي صفات چې کوم دي هغه پدې رکوع کې الله تعالی بیان چې کوم دی داغي فرمایي چې هغه کې ایمان دی بالغیب، اقامت صلات دی او انفاق د مارقناهم نه دی، ایمان په منزل الیک دی، ایمان په منزل من قبلک دی، ایقان بالآخرت دی. پدې کې بیان دی د صفاتو چې کوم دی د متقدمینو او دعوت یهودو ته، تصدیق د دې کتاب ته چې دا قرآن پاک دی، بلا ریب او بلا شکا کتاب دی، دی باندې تاسو ایمان چې کوم دی دا راوړئ. ذکر صلی الله فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. یا الف لام میم چې کوم دی یا خودی ته اشارت دی چې دا قرآن پاک چې کوم دی دی مرکب دی او مؤلف دی د جنس د الف لام میم نه. دا حروف مقطعات دی، یو کم دیر حروف ہجا. دا ماده د کلام د ټولو عربو ده. تاسو عرب یا فصحای بلغای تکړه شئ د دې پشان کتاب کل یا الله سورتونه یا کوتاه سورت دا جوړ کړي. نو الف لام میم کی اشارت شو دی خبره تا چې القرآن معجز، قرآن پاک چې کوم دی دا معجز دی، دا عجز کون کے مقابل لرا د ټولو دراتلو مثلنا یا د لسو صورتونو د مثلنا یا د کوتاه صورتنا. دا چې کوم دی نو د دې نو دا الف لام میم واقع کی یو جمله شولا، یو قضیه شولا. اوس ورپسې د ذالک الکتاب عام خداوی ذالک الکتاب مبتدا دا لا ربی خبر دی، خدام وای چې ذالک مبتدا دا الکتاب خبر دی. نو مانا ذالکا دغه کتاب، الکتاب دا کتاب مکمل دی. نو دا دویمه جمله شولا. هاذا الکتاب کتاب کامل، دا داغی دلیل شو. دا کتاب معجز دی ولی ځکه دا کتاب کامل دی په فصاحت او په بلاغت کې چې حد کمال ترسي، حد ایجاد ترسیدل دی. او کل کتاب شانه هکذا فمعجز، چې کوم کتاب شان دی نو هغه معجزي. فهذا الكتاب معجز، دا کتاب معجز شو. بیا دا لا رب فی چره دا بیا درېمه جمله شو. دا دلیل شو د منه جمله د پارا. ذالک الکتاب کتاب کامل لانه لا ریب فیه وکل کتاب لا ریب فیه فهو کتاب کامل فذالک الکتاب کتاب کامل. دا درېمه جمله شو. دی کې هغه کبرا پټول کې متوی راځي، کبرا په کې پټته صغرا دا سرګن چې کوم نه مذکور دی. بیا هدل للمتقین دا بیا جمله دا هو هدل للمتقین. دا سلورمه جمله شو. دا دلیل شه د درېمه جمله د پارا. هاذا الكتاب لا ريب فيه لانه هدى للمتقين وكل كتاب هدى للمتقين لا ريب فيه فذلك الكتاب لا ريب فيه. دا سلورمه جمله شو. دا سلور جملې شي یو بل پسې او هر یو دویمه جمله دا ولې د پاره دلیل شو سره د کبرا متینا. دا درېمه جمله دا د دویمه د پاره دلیل شو سره د کبرا متینا. سلورمه جمله د درېمه د پاره دلیل شو سره د کبرا متینا.
نو دا چې کوم دی په حقیقت کې سلور جملې دا وګرځي. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه، دا کتاب چې دا قران پاک دی نشته دی شک او شبهه پدې کې. دلته ذالک خراجی د پاره د بعید قانون د نحو دا دی، دلته زاد پاره د قریب راځي او ذالک د پاره د بعید راځي او ذاک د پاره د متوسط راځي. دلته ذالک راغی دا خو قران خو بعید نه دی، وې دا اشارت ته بود رتبی تا. دا بود دو قسم دی، یو بود په اعتبار د مکان سره یا د زمان سره، هغه ته بود زمانی او بود مکانی وای. یو بود په اعتبار د رتبه سره، معنا د دې رتبه لوی ده، لکه څه دا وای بالله العظیم وذالک قسم عظیم. دا بالله العظیم چې دی دې سره اشارت ذالک ته وشو، ذالک دغه بالله العظیم قسم عظیم. اخو دلته نږدې د اور سره متصل دی، خدا په اعتبار د عظمت سره، په اعتبار د چتوالی سره، دې په اعتبار سره کله د قریب نه تعبیر په بعید سره وشي. دلته هم ذالک دغه قبیله نشو. ذالک الکتاب دغه کتاب، الف لام په کتاب کې عهدی دی، معهود په دې سره دا کتاب خاص دی کیا قرآن پاک دی. لا ریب فیه نشته د شک پدې کې، جنس شک پدې کې نشته دی. لا د پاد نفي د جنس ته، ریب مبني بر فتحه دی، لکلا رجل فی الدار دای قبیلی نشو. لا ریب فیه نشته د شک او شبهه پدې کتاب کې. خلق به سوال کوي چې دې کې خو شبهه هم د خلق شته دی او پدې کې انکار د خلق موجود دی. الله نفي کوي چې لا ریب فیه، وې د دې معنا دا ده کہ ذالک الکتاب لا ينبغي ان يرتاب فيه احد، لائق نه د چې دی کې څوک شک وکړي. ولی د شک د پاره مزیل د شک موجود دی، اسده چې اعجاز د قران دی، چې قران پاک د حد د اعجاز ته رسیدل دی. او بیا چې کوم دی د دینه بشر عاجز دی، نو چې د حد د اعجاز ته ورسیدو، نو کدی کوز د دینه پس څوک شک کوي، هغه شک په مقابله د دلیل کې دی، هغه ته مکابره ویل شي. هغه چې کوم دې شک کوون کې انکار کوون کې او بیا مکابر دی. نو لا ریب فیه ظالم دا جمله صحیح شولا، لکه قانون د قران دا دی چې کوم شي د پاره مزیل موجود وي نو هغه نه تعبیر په نفي سره کوي. د شک د پاره مزیل موجود دی نو هغه نه لا تعبیر په نفي سره وکړو. لا ریب فیه جنس ریب په دې قران پاک کې دا نشته دی. بیا دا قران پاک چې دی هدل للمتقین، دا هدایت ته د پاره د متقینو. دلته بیا حمل مبالغتن شو، قران پاک خو هادی دی، هدایت کوون کړي. دلته الله عین هدایت ویل، حمل د مبدی کله د مبالغه د پاره راځي، لکه شاعر د خپل اوخه صفت کوي انما اقبال و ادبارو، زموخ اقبال او ادبار دی. بس د دې کثرت اقبال او د ادبار په وجبانی کانها عین الادبار والاقبال، لکه عین ادبار دی عین اقبال چې مخکې نو مخکې او چې رستو نو رستو. دغه چې حمل مبالغتن کیږي. زید اکلن، زید خوراک دی، تس خوراک دی، همیشه ناریم چې سیر نه شولیم ماړه نشو. نو دغه چې کوم دی اشارت دی هغه مبالغه ته. زید عدل، زید عدل دی. د کثرت مناسبت د ملابست عدلنا کنوعین العدل، لکه دا عین عدل دی. دلته قرآن ته هدایت ویل شو، نا معنا دا چې حمل مبالغتن شو، مجاز عقلی شو، یا معنا زوهدن دے صاحب د هدایت ته نو مجاز بالحذف شو، یا چې کوم دینو هدن په معنا د هادن شو، هدایت کوون کړي. خو په دې دوه طریقو سره کلام مغسول وګرځي او وینځل شي. هغه سلاست چې کومي او مبالغت نه فوت شي، چې کوم صورت کې هم دا مجاز عقلی شي چې ورته عین هدایت وای، په دې اعتبار دی کې مبالغه باقی پاتې شولا. دا هدایت ته د دې عقاید د هدایت دي، د دې اعمال د هدایت دي، د دې اخلاق د هدایت دي، د دې معاملات د هدایت دي.
دی معاشره د هدایت ته دی سیاست ته هدایت ته دا هر څه هدایت او هدایت ته دا ولنه تر اخره پوری او د چا د پاره للمتقین د متقینو د پاره سوال واردېږي چې متقین خو بخپل په تقوا باندې دي نه هدایت ته ضرورت ده او معنا دادا یا خمراد د متقینو نا السیرین الی التقوا چې دی ګرځیدون کې د تقوا ته دا مجاز بالاول شو په اتباع د ما یقول سرا دی ته متقین ویل شو لکه اذا جاء المصلی فلیتوضا چې مانګزار راشي نو دستیو کی نو مانګزار خو چې مونږ کوي نو دمون نه پس او دس راغې معنی اذا جاء مرید الصلاه چې مرید د صلات راشي نو فلیتوضا او دستیو کی دلتکم مراد د متقین نام سائرین الی التقوا دی یا من قتل قتیلا فلو سلبه چې چا قتیل قتل کو دله سلب دنو قتیل خو بیا نه قتلیږي خو معنا دا چې میدان د قتل تراغله دی قریب د چې قتل شي د سائر الی قتل دی دلته معنا دا شو السائرین الی التقوا یا دا مطلب دی چې د هدایت د پاره مراتب دي ربنا مرتبه دویمه مرتبه دریمه مرتبه څلورمه مرتبه دلته کې مراد نه داده چې دا سبب د مزید هدایت د متقین دی متقین خو په تقوا دي لکه نفس تقوا کې موجود ده په کلمت التقوا سره والزمهم کلمت التقوا دا منه تقوا شو چې د کلمه د ایمان ویلا نو د متقی شه د کفر نه په کلمې د تقوا سره بیا دویمه تقوا چې دا اتقاد د کبائرنا ځان د کبائرنا ساتي بیا دریمه تقوا د صغائر او کبائر دواړو نه بیا څلورمه تقوا دا تقوا د کل ما څه ولانا هغه تقوا د خاص الخاص وي نو د هدایت لپاره مراتب دي الله قران کې فرمایلی دي وزدناهم هدى ما دي له هدایت سیوا کړي معلوم چې دا هدایت چې دی دا کوئی مشکک دی د قابل پاد زیادت او د نقصان دا دی دل تمرات ته زیادت چې په تقوا کې دا هدایت د لپاره متقینو معنا سبب د مزید هدایت ته د لپاره د متقینو دا معنا بیا شیدا اوس دا د متقین صفات فاضله او صفات چې کوم دي مادحه الله تعالی ذکر کوي متقین څوک دي هم الذين يؤمنون بالغیب یا خدا صفت د متقین ده او یا دا جمله د ځان لا مبتدا محذوف ده دا متقین څوک دي الذين يؤمنون بالغیب دا هغه کسان دي چې دی ایمان وروړي په غیب باندې ایمان معنا چې کوم دي تصدیق دی اغا اجمالا فيما علم اجمالا او تفصیلا فيما علم تفصیلا دی ایمان ټول جزئیات چې کوم دي اخ مفصل په دې امنت بالله کوم مکمل ټول پورا نشتا وغه خبره پکې راځي ام ملائکتی و کتبی و رسوله والیوم الاخر والبعث بعد الموت نو دا ځنې خبره اجمالا معلومی دي ځنې تفصیلا معلومی دي لکه د پیغمبرانو باندې ایمان دی پیغمبران خو ټول په قران پاک کې ذکر نه دي لکه کیسه شوی دا د چانه د شوی نو اجمالا په بیان چې بی رسوله دې کې اجمال چې کوم دی دا راغی دا له کتبه ټول کتابونه دا په دې کې رالل دی ایمان راوړي په غیب باندې دارنګ لا دا ایمان بالغیب یو ایمان دی یو ایمان بالغیب دی ایمان بالغیب دا معنا چې اغي یو شی لیدل نه دی او په ایمان دی الله لیدل نه دی په الله ایمان دی عذاب قبر لیدل نه په ایمان دی دوزخ جنت دنه په ایمان دی قیامت دنه په ایمان دی دا ټول مغیبات دي د دې ایمان دی بالغیب په غیب باندې مراد د غیب نه ماغاب عنهم چې کوم د دین غائب دی ذکر معتبر په ایمان کې غیب دی که سره دن کدن وخت کلمه وي د مشاهده د ملک الموت اخرلا امارات د مرګ اولیدل ایمان د بعث غیته وي ایمان د بعث قبول نه دی د کوم معتبر په ایمان کې ایمان چې کم نه دا بالغیب دی ایمان راوي بالغیب په غیب سره سوګلا معنا دا کوي چې دا باج کوم دا د پاره د الیت تا او غیب نه مراد هغه عضو غیب دی باطنی دی ایمان نور بالقلب
پر باندې د ایمان دې د کدی ایمان لپاره محل کې دی اگر اولئک تبلوا فی قلوبهم الایمان دا چې الله د دې پړونو کې ایمان لیکل لري نو محل د ایمان لپاره دا چې کوم نه نو قلب دی او ول شرم دا وای چې مدرک په حقیقت کې قلب دی دا اړ چې کوم نه دا مدرک دی الہم قلوب لا يفقهون بها ولا يسمعون بها لا يذكرون بها دلته کې کوم دی دلته نسبت د ادراک کې وشو هغه چاته وشو قلب ته وشو او دا فلسفه خوای چې دا چې کوم نه مدرک دی د پار چې کوم نه نوغه دا دماغ دی عقل دی غي د پار مدرک عقل د پار محل چې کوم دی غي دا دماغ وای خودنه دا توفیق کوي چې دړنه منفذ دی دماغ وتا د دې مل کولین دی بس نو خبره چې کوم دی دماغ ترا دړه تراشي دړنه بیا دماغ تراشي ازید چې سړی تلفظ کی جګورم خبر راځي ګوره د باردا چې تجربه خوځه سوچ کوي خپل خبرې تا نو دومره سړی پوهیږي دا خبره د دې ځای ناراضي د بار ناراضي دماغ چې معوف شي نو بیا حافظه کې نقصان راشي په خزانه کې نقصان راشي په مدرکه کې نقصان راشي دا خزانه او مدرکه او حافظه دا ټول په دماغ کې دي فلسفه دې په تجاوی فی ثلاثه ذکر کوي چې درې کوټګي په دې دماغو کې دا دو کوټګي چې دي هغه کې چې کوم دی نو یو قوت پروت دی ادا درې مچ هغه کې یو قوت پروت دی نو پنځه باطنی حواس دي مدرکه دا او چې کوم دی نو دا حافظه دا یا چې کوم دی نو ما یو خزانه د وهم د پاره دا ځنې خزانه د کلیاتو د پاره دا ځنې جزئیات محسوسو د پاره دا چې کوم دی نو پنځه قوتونه دا غ دماغو کې دا دی ادي شرع چې کوم دی دا مدرک چې کوم دا ته وی حضور فرمایلا ثابته چې ما باندې گزارو کو او ما لا سے پری کو بیا ما لاندې ک کلمه ویلا و وجنم به ویل نه به وجني ولدا یویل حلا شققت قلبه تولد سری کړي دي چې محل ایمان د پاره اچ کوم نه دا ډړه دي ځکه دلته کې د ایمان بالغیب معنی چې د ایمان وروړي بالقلب پر سره یو صفت خدا شو واستاج الایمان دویم نمبر په ایمان پسې صلات ته ورپسې الله تعالی ایمان پسې د صلات ذکر کی عام طور چې الله ایمان ذکر کی ورپسې عمل صالحات دی عمل کی د صالحات ويقيمون الصلاه او ادریج کم دی مزلرا اقامت معنا دادا پخپل اوقاتو کی پخپل شرایط سرا پخپل آداب سرا دی مز کوي دی ته اقامت د صلات وای دانا چې کله کې کله نه کوي چې فارغ شي اوسګاری نماز کوي اچ نه اوسګاری انو بیا مون نه کوي وی عاشقانن کې دائم با محبت میرن عشق اگماہ سگان راست کې کاتک باشد وی عاشقانه چې همیشه په عشق مری دیو میاش چې عشق په سگانو باندې عمره کته کی روړي وਹੀ بیا خاموش پراتوي دیو جن اقامت معنا دارا چې همیشه کوي پخپل آداب سره کوي پخپل شرایط سره کوي پخپل اوقات سره کوي دی توي اقامت الصلاه او دروي دی چې کوم نه دا مونږ درا او دا معلومه شولا چې دا عمل چې دا جز د ایمان نه دی معتزله چې کوم دی او خوارج دا یو دو باطل فرقی دی هغه عمل جز د ایمان نه وي هغه وای چې مرتکب د کبیره د ایمان نه و ته کفر کې داخل نه دی دا منځ بین الملتين دا د معتزله او مذهب دی او خوارج وای چې د ایمان نه و ته په کفر کې داخل شو اهل حق وای والکبیره لا تخرج عبد المؤمن من الايمان ولا تدخل في الكفر نعم اذا كان بطريق الاستحلال گناہ کبیرہ بند مومن دی ایمان نو باسینان او په کفر کې داخلینا او کب طریقې د استحلال سره چا گناہ حلال غني نو بیا د کافر کیږي خود عمل پوجنا د دې تکذیب پوجا د شری تکذیب وکړ بیا خود خلاصې مسله ده والکفر بالاستحلال فی المتفق علیه کفر په حلال غنلو سره په گناہ کې چا متفقون علیه گناوی ذکر اته د جز په کل باندې دا نکیږي دینه معلومه شولا چې دا عمل صالح چې دی
دا دی ایمان بار دے او قرآن پاک کے ضائع پر دے یقیمون علی یومن بالغیب ویقیمون الصلاة ان امنوا وعملوا الصالحات التبعات تبدا عمل الصالحات دا پدی باندې راضی ويقيمون الصلاة ادروی دی چې کم دین من لرا په خپل اوقاتو کې ومما رزقناهم ينفقون او باج لاغنا چې ما دي ته رزق ورکړي دي ينفقون دی چې کوم دی دا کوي کنه يقيمون الصلاة ادروی دی مزلرا ومما رزقناهم ينفقون دا يقيمون اساس غيره يقيمون جمع خدا خو صيغه کم دا کم باب نه دا باب افعال خو بدی وزن نه راځي داغي مضارع خو برادی یفعلون برازي یقیم په کم وزن دی یفعلون کم یقیمون دا دی وزن یفعلون راځي لا دریتا ولا تلیتا دا اصل کې یقومون دی قام پاسل کې قوامه دی داغی باب کی جوڑای نو یقیمون دے بیا زرادی کی بدر لراوڑی چه کسرت و سقیل وا نقل شما قبل تا التقا دو دما بادرالا نو حذف شو تو دو یقیمون نا یقیمون جو شو اقامتن پاسل کے اقوامن دے التم دغا علال دے التتن آخر کے تیب متحرکا بدل داو نراوڑی شلا نو اقامتن شنو ويقيمون الصلاة ادروی دی مزلرا ومما رزقناهم ينفقون او باج لاغنا چې ما دي ته رزق ورکړي دي ينفقون دی خرج کوي من د تبعیض د پاره راوړو مالوی چټول نه ور کوي اټول ور کول د خاصو خلقو کار دی ابو بکر صاحب یو وخت جهاد د پاره چندر راوړا عمر صاحب راوړا عمر صاحب ویل چنن بابکر صاحب نه نمبر وړم دی وخت زه مالدار وم نیم می پری خدا و نیم می راوړو ما نه تاسو کو څومره دی راوړو څومره پری خدا نیم می راو نیم پری خطر بارک الله فيما اعطيته فيما امسكت دی ورکی برکت کې او پاتې شې برکت کې ابو بکر صاحب نه تاسو کو وی سدی په ابقیت الملا و رسوله د خدای د رسول نوم می پری خدا ټول د سیل می راوړو وی عمر سے بھی چیز پوشم دا نمبر دانشو موڑلے آدھ خاصو خلقو کادے چی ارس ورکی عام خلق بدائی ومما رزقناهم من دا پارا دا تبعیز دے باج لاغنا چی مادی تا ورکڑ دے ينفقون دی خرد کی رزقناهم مانا اعتیناهم ملکناهم دے لیکن چی کم رزق چی نو یسوے خود بز رزق چی کم دے دانشو خوڑلے لا وحد رزق غیری ہی خودل تمراد رزقناهم نه اعتیناهم دے تعبیر رزقناهم سره وکړو چې کوم شی تعالی خدای درکته مالک نو قریب به چې دا بیا ساره رزقوم شي او ته بیا چې کوم دې دا اخرلی ينفقون معنا دی خرج کوي پلار د الله کې په سبلو د خیر کې چې کوم د خیر کارونه ای التخپل مال چې کوم دې دا لګي دلته کې دانو نو فی دا دلالت کوي په نشوالی باندې لکه نفیه دی مانا نشواله دی نفده دی مانا خلاصی دل دی یا نور دی نفضا جاری کی دل دی نفقا خرج کول دی تا نبلر شو بل سر تبور شی تا سر بپاتی نشی پا دی که دا سلوک کا نقطہ داوم دا چکم فیوزات اللہ پر چابانی کری روحانی علمی اغین بل چاہتا ہم فیدہ ورکی نو اغی مانا دا چلا چې د دې یو خزانه دا چې بل باندې خرچ کو او چې کوم باندې بل تفیدو نه رسینو ان علما لا يقال به ككنز لا ينفق منه کم علم چې پاغي باندې خرچ نشي دا غي نه چا تخودنه ونشي د دې مثال خزانه ده پټو پټه پاتې شو چاته فائدہ چې کوم دې داو نه رسوله
یو صفت خود مومنان و متقین دا ذکر چھ ایمان بالغیب یو، اقامت الصلاة دعا، انفاق ما رزقناهم درے، دا دری صفتون خدا ذکر شو. والذین یؤمنون بما انزل الیکم وما انزل من قبلک، بل متقین اغا کسان دی ایمان اوڑی پا منزل الیک مانی اسدے چا قرآن پاک دے پدی ایمان دے، وما انزل من قبلک اجل شیطاتا پا خاص پا دادے پا خوادتانا پا تورات ایمان دے، پا انجیل ایمان دے، پا زبور بان ایمان دے، پا صفوی ایمان دے. دا بل صفت شو دا پار دا متقینو، دا سلور صفت ادا شو. وبالآخرت هم یوقنون، اور پاخرت بانی ہم دے یقین لرون کی. دا پنج صفات فاضلہ اللہ تعالیٰ دا متقینو دا ذکر کل کہ دا صفات پر چاکی موجود بھی آخری با اللہ تعالیٰ اس داغی انجام ذکر کی. دلتا بالآخرتی جاری مجور مقدم کو دا حشر دا پارا دی کہ دیتا اشارت تے کہ دی ایمان پا آخرت بانی آغا ایمان دی چکم تصحیح مومنانو دے. دا سخونا سوارام با آخرت منی، یہود منی وغداوی ان من کان یہودن او نصارا، جنت یہودان دی نصارو پا کی زی نشتا، دبل چا پا کی نشتا، نصاری جنت سارا داخل دبل چا پا کی زی نشتا. اگر ایمان کلا ایمان دے، پشاندن ایمان دے. ذکر اللہ دلتا تخصیص ذکر کو وبالآخرت هم یوقنون، او خاص پا آخرت بانی ہم دے یقین لرون کی. داس یقین چغی سر سے شک اور شبہ نہیں. دا خود دی صفات فاضلہ شو، اس اللہ تعالیٰ دی انجام ذکر کئی. اولئک علی ھدی من ربہم، دا کسان چی دی دا ثابت کی پہ ہدایت باندہ جانب دربنا. اولئک هم المفلحون، اور دا کسان کامیاب دی. ہم دا عاجل ادا دیکھ لفظ نشر مرتب شو، دا ہدایت دربنا پا دنیا کی دے دا مخ کی دے، اور فلا نجات دا جہنمنا دا پاخرت کی دے. نو دا لفظ نشر مرتب شو، دنگا داغی مقدم شو اور مؤخر چکم نا مؤخر شو. دلتا اولئک اسم اشارت راغے، اسم دا پار دا تعلیل راغے، مانا دا شوا اولئک الموصوفون بما ذکرا من الایمان بالغیب والانفاق مما رزقناهم والاقامت الصلاة والایمان ما انزل من قبلک والایمان بالآخرہ. دا تعلیل تا اشارت شو. ددی دا پارا علت چکم دے اگا دارے چی دی دا صفات پا کی موجودو، ذکر دی پا ہدایتم شد جانب دربنا، اور دی پا فلاح و پا کامیابی پاگی کیم شد. دا خو اللہ تعالیٰ دا مخلصانو مومنانو صفات فاضلہ اور داغی کامیابی اللہ تعالیٰ ذکر کرا. اس داغی بالمقابل اللہ تعالیٰ دا کافرانو ذکر کی. دری قسم مخلوق دے، یو مخلص مومن ظاہرن و باطنن، یو مخلص کافر ظاہرن و باطنن. درین دی مذبذب بین الایمان والکفر، دا غنڈ مرے نبر مسلمانان کاری، دا غنڈ مرے نخکتا دی کافرانی. اللہ دا دویم قسم ذکر فرمائی، ان الذین کفروا، اگر کسان کی کفر کرے دے، سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم. الذین کفروا اسم دین نہ دے، دا ماباد جملہ چکم دا خبر دا پار دین نہ دے. برابر دے پا دی باندی سون مانا دے استوا، استوار مستوی سر دے. مستوین علیہم، برابر دے پا دی بانی انذرتہم ام لم تنذرہم، تدیتا انذار ورکے گنے، انذار کا عدم انذار کا علیہم سواءن. انذار تا پا دی بانے او عدم انذار دوڑا برابر دی، دوڑا بسنگا برابر کی. انذرتہم ایجاب دے، لم تنذرہم سلب دے، ایجاب اصل دوڑا سنگا برابر شی. وی لا یؤمنون، پدی کے برابر کی مان نہ روڑی. کتو تینزار ورک ہمی مان نہ روڑی، او کنور کہے ہمی مان نہ روڑی. دا مانا دا مساوات تا، او دا مانا چکم دے دا استوا دا. دلتا علیہی میں ہوئی لکیو نوی پدی بانے برابر دے، حضور دا پاک پر فائدہ دا. اخو چی تبلیغ ورتاو کو کسو کیوں منی کوئی نمانی. ما رسول الا البلاغ، پا پیغمبر خو رسول دی، ما علینا الا البلاغ، پا منگم کا رسول دی. دا پیغمبر دا پار پا ہر صورت کے فائدہ دا، کسو کے امنی ہم اور کسو کے انمنی ہم. لا یؤمنون، ایمان نہ روڑی. سوال کی گی پا زرگور خلق مو ایمان نہ روڑے، کافرانو اور مومنان چھو. شاہ صاحب کرام چکم دی پا ایمان بانے مشرف چھو، دا اسلام ران نمک کی پا کم حالت بانیو،
وی دلتا موصول دا پار دا عہد دے سنگ لیفلان دا پار دا عہد راجی نو موصولم دا پار دا عہد راجی دلتا مراد دا الذین کفرونا خاص کسان مراد دی خاتمہ دی پا کفری ابو جہل دے ابو لہب دے نور دا امثال سنادی دا قریشو دی اغا خلق مراد دی مطلق کافران دا ندی مراد کدیرو کافرانو ایمان راوڑ دنو وصل اللہ تعالیٰ دا دی علت او وجہ ذکر کئی کہ اولی دی ایمان نروڑی ختم اللہ علی قلوبہم مہر والد اللہ تعالیٰ دا دی پڑونو بانی وعلا سمہم او پغگونو بانی وعلا ابصارہم غشاوتن او پسترگو دی بانی پردی دی ولہم عذاب عظیم او دی دا پار عذاب دے لوی عذاب عظیم عذاب دے دی دا پارا دلتا اللہ فن ختم اللہ علی قلوبہم کہ خدای پڑونو مہر وال دی گناہ بیا سشو خدای پہ مہر وال دے بس دی ایمان نشی روڑے دال تعالیٰ تصریح کلا کہ مہر پڑونو والے دے وی پا حقیقت کی دا مہر نسبت اللہ ذکر کی کہ دا دی مثال دا مریض دے یو مریض دے دا آغا دا سل او دا دق مریض دے د سل لپاره طبيبان وایي چې سلور مرتبه دي اوله مرتبه کې د علاج قابل دي په دویمه کې قابل دي په دریمه کې قابل سلورمه کې د قابل د علاج بیان دي یو مریض دی حکیم ولا علاج کوي نسخه ولا ور کوي بای مرض رومنه مرتبه کې دي د علاج قابل دي دارو خورا پرهیز کوا شفا بیا مومي هغه بد پرهیزیو کې چې دویم دل حکیم راشي بای مرض زیات شوی دی دویم مرتبه ته رسیدلې دي بیا هم علاج قابل دي علاج کوا دارو خورا پرهیز کوا شاید با الله در کی په دریم دل چې راشي بیا د بد پرهیزی کړي مراد دریم درجه ته رسیدلی دوی بای ګوره د اخیری درجه دا پرهیز کوا او چې دارو خوا شفا و بیا مومي هغه بیا د بد قسمتونو بد پرهیزی کړي چرا بای مرض سلور مرتبه ته ورسیدو اس د علاج قابل دا نقصان د مریض شو که نقصان د طبيب شو دا خود مې نقصان ده په خپل غلطي وکړه دي ته بار بار نسخه د هدایت راضي دلائل اور تخکار کی موجودات تخکار کیږي سره داغي ندی انکار کوي نو بس د دې اخري درجه ته ورسېده او د علاج قابل ندی ذکر ختم الله علی قلوبهم د دې د اسرار د کفر دا سبب د پار د نه چې ختم سبب د پار د کفر شو اصرار د دې په کفر دا سبب د ختم شو والا د دې پړونو باندې دین بیا چې محل ایمان د پاره ده د دې ته ایمان وسنو ورنږي او په سم باندې سم مفرد راوړو او قلوب او ابصار جمع راوړو چې قسم معنا مصدری ده نو التک مراد مصدری معنا ده ځکه بدی دا مفرد راوړو یا عبادت په تقدید د مضاف سره ده وعلى مواضع سمعهم مور الله په مواضع د سمع دی باندې مواضع سمع سدي وګونه دینو الله دې کې قوت د سمع اچولې دینو وعلى ابصار غشاوتن او پابسا دی باندې غشاوه ده دا پرده ځکه عادي کسترګو ته پرده راشي نظر نه لګي او کسه په دې مخ ته نو غوړي کنوري وخدار طرف نه اوري د برنه اوري کته نه اوري رستو نه اوري مخکې نه اوري خي طرف نه کین طرف نه جاتو ستنه اوري دیو جنا د غشاوی تخصیص ابصار سره کو والا ابصار غشاوتن عددی پسترګو باندې پرده دا مراد د غشاوینا هغه پرده د تعمید حق نه ظاهر کې خودی غټ سترګې دي لیکن کوم د حق د لیدو سترګې چې دي هغه نشته دي ابو جهل نظر لګیدو او چې کوم د حق د لیدو سترګې هغه نو پاغي باندې روندو الله تذکر صم بکم عمي فهم لا يرجعون دا کان دي راند دي چاړاګان دي دې چې کوم دی واپس کیږي نه او چې کوم نه د خپل کفر نه والا ابصار من شاوتن دې پسترګوان پردي دي او پرده د تعمید حق ولهم عذاب عظیم او دې لپاره عذاب دی لوی دا تذکیر شو بما بعد الموت کہ پس تمرگا اور د انجام دے التے د مومنانو انجام ذکر کو اور دلتے د کافرانو انجام ذکر کو دا دیمر کو شروع کیگی تو دے جنازے لمو میں تلغاری دلتا
دا دویم رکو شروع کیگی د دې سورہ بقرہ نا د دې رکو ما قبل سره دا ربط مناسبت ته چې مخک بیان د فریقینو مومنین مخلصین په ایمان کې او کافرین مخلصین په کفر کې دلته قسم ثالث الله ذکر کوي چا منافقین مذبذبین دي بین الهؤلاء ولا هؤلاء نه دیته دي او نه دیته دي نه من کل وجه مؤمنان دي ان من کل وجه کافران دي بلکہ مذبذبین دي بین الایمان والکفر دی ایمان او د کفر په منځ کې د څه لپاره تکمیلا للتقسیم المثلث د پاد تکمیل د تقسیم مثلث دا مثلث تقسیم دی درې اقسام دي یو مومن یو کافر یو منافق مذبذب نو دلته کې دا دریم قسم هم ذکر کو د پاد تکمیل د قسمت دومره قضیه کار دی چې دا منافقین چې کوم د غرستو ذکر کوي او مخلصین مومنان او مخلصین کافران دا مخ کی ذکر کوي وې د دې منافقان مثال د نسبت ته دا د دوړو په مین کې دي نسبت د طرفین نرستو راځي چې طرفین برابر شي زید او قائم اول معلوم کې نو بیا بزید قائمون او نسبت رابطه به باندې کې چې کوم د داراشي ځکه منافقین چې کوم دي د دو فرقونه رستو چې کوم نه دا ذکر کړو دا خود د ما قبل سره ربط او مناسبت شو د رکوع خلاصہ بیان اقسام المنافقین و امراضهم بیان د اقسام د منافقین او بیان د امراض د منافقین و تذکیر بما بعد الموت او تذکیر د بما بعد الموت پس تمرگ واقعات اللہ پن او نصیحت او عبرت دا ورته ورکوي و بیان نفاقهم و استهزائهم و طغیانهم بیان د نفاق د منافقینو دے بیان د استهزاء د منافقینو دے او بیان د طغیان او د سرکشی د منافقینو دے و خسران تجارتهم او دی تجارت خسران او تاوان حيث زيعوا رأس المال دی رأس المال خراب کو بیان المثال لهم دی د پار اللہ تعالی مثال بیانی د منافقان دو قسم د پارا دو قسم منافقان دی یو قابل د پار د اصلاح دی بل ندی د دور د پار اللہ تعالی مثال ذکر کړي ځکه په مثال سره توضیح راځي د ممثل په مثال سره دا چې کوم دی واضح کیږي دی وجه قرآن کې الله مثال ذکر کړی دی حدیث و کتاب الامثال محدثین ذکر کئی پا محاوراتو کی دا عربو پا ہر محاورہ کی دا امثال ذکر دا چکم دے دا راضی دا دی رکوع خلاصہ شوا بیان اقسام المنافقین و امراضهم و تذکیر بما بعد الموت و بیان نفاقهم و بیان استهزائهم و طغیانهم و خسران تجارتهم حيث زيعوا رأس المال وبيان الأمثال فإن بالمثال توضيح الممثل ومثال سرا توضيح الممثل دار عظيم لقوس الله فرمائي ومن الناس باجد خلقنا من هغسوكي يقولوا چوائی آمنا بالله من ایمان پا اللہ روی داود حدوث دا ایمان یو کلا وبالیوم الاخر اور من ایمان دا پرد آخر بانی وما هم بمؤمنین اللہ دا کسان چی دی دا مومنان ندی ایمان روڑن کی دا ندی دا ولی ذکر دی پا باطن کی ایمان نشتا دل تکی زیخ فکادو چی ما آمنو شغید ماضی راوڑے وے ذکر دیوی آمنا من ایمان راوڑے دے ادل طرف دا نسبت اتحادی افرا ما هم بمومنین دا جملہ اسمیہ دا دی پمیز کی نسبت اتحادی دے دا مبتدا و دا خبر پمیز کی اور پا جملہ فیلے کی نسبت صدوری بھی نو نسبت اتحادی کے معنی دا دوام و دا ثبات دا معنی دی پا وقت کے متصف پا ایمان بانے ندی نہ پا ماضی کے نہ پا حال کے نہ پا استقبال کے نو دی کے نفی دا نسبت اتحادی سرا
نفی د نسبت صدوری مرادلا دیکھ مبالغه زیاته شوا ذکر وما هم بمؤمنین او ندی دی مومنان او د دې منافقت وجه ذکر کی دا سره منافقت کی یخادعون الله دی ټګی کی د الله سره ولی آمنو اگر چې مؤمنان دي ای سره لګی کی مخاطبه مفاعله دا شرکت د جانبین غواړي نو خودی سره ټګی نه کوي وې دلته دا پوانا د اصل فعل سره دی مبالغه د پاره مخاطب ذکر کوي لک عاقبت اللصا غل به سزا ور کړو نو عاقبتو مفاعله دا غل خودله سزا نه ور کړی خو مبالغتن هغه د عاقبتو په عاقبتو دا ذکر شو بیا معارض مخادعه خو په مغلوبیت ته یو څه چې سره ټګي کوي نو مغلوب شي او دې په غالب شي مخادع الله خدای منزه دی او فی زعمهم د دې په ځام باطل کې دی په خپل ګمان کې موږ خدای سره ټګیو کړلا ایمان مخکاره کو او کفر چې دی مو پټ کو او د الذين امنوا مؤمنان سره ټګي کوي وما يحذون الا انفسهم الله د دې وبال ذکر کوي دې ټګي نه کوي دلته الله چې قدم مجرد ذکر کړه دې ټګي نه کوي مگر د ځانونو سره لأن وبال خدائهم راجع الیهم وبال د خدا د دې دوم دې ته کوم دې دا راځي دې او دا د دې واقع کې ځان سره ټګي دا وما يشعرون او دې پوېږي نه دې کې شعور نشته دې کې نفي د شعور کلا شعور په حیوانات کې مشته ساده لرګیونو تختی درنا کواخذ تو شنو راځي ورپسې دې کې شعور انهم كالانعام ولهم اضل دې په شان د چار پای نه بدتر دي په چار پای کې شعور شته په مصلحه مضر دا پیجنی او دې کې دا شعور نشته دی الله د دې هغه مرض ذکر کوي فی قلوبهم مرض دیرو کې مرض دی مرض ستوي ما یمرض القلب چلو مریض کوي مرض خروج تبدل د طبیعت د اعتدالنا چار تبو مخالفو سرکش چند روزی بوند باهم خوش سیور طبیعت مخالفو سرکش سور یو بل سر خوشالی صفرادا سودادا بلغم دی دم دی سو گرم دی سو یخ دی سو پیابس دی سو رطب دی یو بل سره طبیعت برابری یو په بل باندې انکسار او کسر راشي مزاج معتدل ته جوړ شي ګړې کیږي چار شت غالب جانشین برآمد از غالب کچردی نه یو غالب شو صفرا په سودا په غالب شو بیا سړی ملي شیرینګو بیا د غالب چې کوم دا دروځي دا مرض چې کوم دی د دې طبيعت د اعتدال نه استده دا باطنی مرض دی یو مریض قلوبهم د دې ورونه کمزوري کړی دي ورونه مریضان کړی دي فزادهم الله مرضا جي الله دی لره مرض الله سیوا کړی دي ولهم عذاب الیم بما كانوا يكذبون دی له عذاب دی علیم دردناک بما كانوا يكذبون په سبب هغه چې دی دروغ ویل دا د دروغ انجام دی دی ته ملاو شنو हेलो जी वालेकुम सलाम हाँ हेलो वालेकुम सलाम हाँ कौन तालिब हो عذاب علیم بما كانوا یکذبون دی دوپاره عذاب د دردناک په سبب د اغا چې دی دروغ ویل په خلی یو سوا او پړی بل شو بل طریقه الله تعالی د دې ذکر کوي د منافقت واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون کله دې ته ویل شي چې فساد پدمه کې مکوي او په نفاق سره په کفر سره په ایجاد مؤمنانو سره قالوا دی ورتوای انما نحن مصلحون نظر مگر منگا اصلاح کونکو انما دا پارا دا حسر دے منگ اصلاح کونکو ما اصلاح پا منبان منحسر دا دی دا تاکید سر داول دا خپل اصلاح داوائیو کلا اللہ پہ تاکیدان دردم فرمائی اللہ انہم المفسدون ولیکن لا یشعرون خبردار بے شک دا مفسدان دی
الا د پارا تاکید حرف تنبیه، ان د پارا تاکید، ضمیر فصل د پارا تاکید، تعریف د خبر باللام دا د پارا تاکید. سو موقدات پدی کرالل چې څنګه قول د دې موقدو الله ردم په طریقې موقد سره وکړو، ولکن لا يشعرون، خودی کی شعور نشته دی، پویږي نه د حیواناتو نه د انعامو نه دی چې کوم نه نو بدترین دي. دا پدی کې ایوب عبد الله ابن ابی رئیس المنافقین، ابو بکر سید د عمر سید دی، علی سید دی، یو لیلاس ورکل مرحبا بسانس فی الغار النفس و مالو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہر کلی دی غچات د حضور مرګره دی په غار کې په سفر کې او مال او جان خرچی نبی اسلام د پاره. بیا دغلا عمر سید لاس ورکل من فاروق فی دین القوی النفس و مالو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مرسبتی اتق اللہ ولا منافق، خدای نه منافقت بکوا درغلا منافقه اخو په پولو دیوتی ایمان لی ایمانی که ایمانکم، زمان مستاثر ایمان پشان دی. علی سیب لیلہ سورکو مرحبا بختن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضور چکم سید بن حاکم ما خلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغتے ہوئے بیا دی مرگرو تو انظرو کیف ارد عن ما صفحا دا بیا اقران نے سنگا واپس کر دوکہ میں ولور کا اللہ داغی ذکر فرمائی. علا خبردار انہم المفسدون، دا مفسدون دی، دا صفاو بی اقلان دی، ولیکن لا يشعرون، لیکن دی پوئیگی نا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کلی تاویل شیم آمنوا کما آمن الناس، ایمان لکا خلق ایمان نوڑے دی، ایمانا مثل ایمان الناس، مانا ظاہرن و باطنن. قالو دی ورطوئی انؤمن کما آمن الصفحاء، من ایمان لکا بی اقلانو سی ایمان نوڑے دی. بیا تاکید دا پارا اللہ ہوئی الا خبردار انو مصفا دا بعقلانی دا صفیحان دی، ولیکن لا يعلمون دی پوئی التے شرون ظاہرو نفی دی شعورو کلا پا دی پوئی دل گران دی دلتا تعبیرو کو پلاکن لا يعلمون کہ دی کم دی جرادین وردنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اللہ تعالیٰ دید منافقت ذکر فرمائی پا آغا وقت کی چو ملاقشی داغا کسان سرا چو مومنان دی. قالوا آمنا، دی آمنا ہوئی کہ من ایمان راوڑے دے داود حدوث دا ایمانو. لقو پاسل کی لقیو بیازم پیا سقیل وا قافتا نقل شا بید التقاپ و جا حدف شا دا لقیون لقو جوش. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، چکل دی خالش خپل شیطانان ہوتا مراد شیاطین نار و اساد دی چاگئی پا شیطانت کے رئیسان دی کہ تشبیح بلیغ شوا. تزید اسد ہوئے زید مرے دے، زید خود مرے نہ دے خمانا پشاند زمری دے خوادات تشبیح کل حذف شی او مبالغتن دل توم دی تعین شیاطین ویل دا عین شیطانان. دو قسم شیطانان دی، یو شیطانان دا پیرانو دی ایو دا بنی آدمو دی. شیاطین الجن والانس، شیطانان دا بنی آدمو او شیطانان دا پیرانو. قرآن کی من الجنت والناس دوارا ذکر کی. اے بسا ابلیس آدم روئے ہست پس بہر دستی نبایت داد دس. دیر خلق پشکل انسانان دی او پخوی کی شیطانان دی. شکی مزاج بدی کی پلار دے مشرک تیر شو کا موحدو، مور دی مشرکوا کا موحدوا، شکی مزاج بدی کی. دیو جنا ہر لاس کے لاس مور کوا تب دے انسان لاس گنی دا بد شیطان لاس چکم دے دائی کنم. اے بسا ابلیس آدم روئے ہست
پس بہردستی نبایت داد دس ذکوی الحذر کن الحذر از یار بد یار بد بدتر بود از مار بد یرکوا د بد یار نہ بد یار د بد مار نہ بتر دے مار بد برجان انسان میں زند یار بد برجان بر ایمان زند بد مار بد یوچی چی نو مڑ بشی او بد یار بدی پا اگر ایمان بانی حملو کی بیا بداغی نہ پا قبر کی خلاصی گی نہ پا حشر کی خلاصی گی نہ دنیا کی خلاصی گی ذکوی د بد مار دومره مې یریږي لکه د بد یار نه چو یریږي چې کله خالص خپل شیطانانو ته خپل مشرانو ته شیاطین جمره شیطان دا شیطان یا ماخود شیطان نه دی په معنا د بعد سرا دیم بيد د حق نه یا شاتی شیتو ای که معنا احتراق دی دیم قابل د احتراق نه نو بل سره مورته تیارینو قالو دی ورته وی انا معکم منگ تاسو سری دلتے گور جملے اس میں روڑا ان تاکیدی روڑا لکہ دا دڑن ہوئی بے اخلاص نے ہوئی اغیت سرگرخ پلغا مایت کارکی اول تک کی دعوت حدود سے ایمان کئی دلتے انا معکم منگ تاسو سری ہمیشہ تاسو سری خنوئی سر مخبری ہولی کولی تاسو منگا مومنانو آمنا مولی ویل انما نحن مستہزئون نمگر ٹوک کو استہزاء کو لا سے گپ میں لگاؤ اللہ دا غیرت فرمائی اللہ یستہزئ بہم اللہ جزا دے استہزاء اور کچھ دیتا خدای تک نسبت استہزاء اسی مراتی جزا دے استہزاء دے استہزاء کو فیل دا صفحاء دے دا بے اقلانو دے نمرات نے جزا دے استہزاء دا خدای جزا اور کی دے استہزاء او پدی پوری ویمدہم دیل محلت ورکی اگدوال ورکی فی طغیانہم پسر کا شیخ پلی کی یا مہون چی دی حیران او متردد ہوئی اس اللہ تعالی دا دی اغا تجارت اغا خسران دا ذکر کی اولئک الاشتروا الضلالۃ بالہدی دا کسان اغا دی چی دی اغست دا گمراہی پا عوض دا ہدایت کی دلتا ہدایت پری خودو الضلالت واغستو سوال کی کہ ہدایت بانی خودی اونا سنگ دی ہدایت بانی دلالت واغستو وی دیجی تمکن پہ ہدایت بانی ہو قدرت پہ ہدایت بانی ہو کل قدرت پہ شیبانی منزل کی من نشدو دوسری آگا کوئی دا کسان غدی چغست دی گمراہی پہ عوض دے ہدایت کی باپ ہدایت داخل شوا دلالت ددی مبیع شوا مشترا شوا او ہدایت سمن شو بائی سمن ور کی مبیع واخلی سمن نہ خالی پاتی شی دی د ہدایت نہ خالی پاتی شو او گمراہی ور تراغلا و دی خو په ہدایت باندې نو سنگا اللہ فرمائی کہ دی ہدایت کے کم دین ورکا دلالت واغست وہی ددی قدرت پہ ہدایت بانی ہو تمکن پہ ہدایت باندھی آگے نا پدلاندے لڑکا کہنا شو سر زور کر پدما دا قدرت پہ ہدایت باندھی آگے نا تعبیر پہ ہدایت سروش محاوراتو کی داسی کی الحمدللہ صغر جسم البعوضۃ وکبر جسم الفیل سنادا خدای لرا چلو کڑے دے جسم دا اتی اور کوٹ کڑے دے جسم دا ماشی دا ماش دوار اتی خونو جو ماشی تی جوڑ شو نہ اتی دوار ماشو چتی تی جوڑ شو اتی دوار غٹے ماش دوارا ورکوٹ دے خو پدی اتی کے امکان دا ورکوٹ والیو پا ماش کے امکان دا غٹ والیو ناغی تمکن نا تعبیرو شو پا عینی صغر و پا کبر سرا یا عرب محاورہ کی وہی دو یقفم مرکیتی دو کوئی خلو تنگا کا دا مدلمنی چاول ارتکا بیا تنگا کا
دواره چې راولې نو خولې تنګ راوله دې کې امکان د ارتوالیو مو امکان د تنګوالیو مو اين تعبیر ش تمکن په شیبانی دا پشان د داله لکه اصل فعل چراشی دلتم دی تمکن په هدایت باندې وو کدی دلایل ته کتلې وي معجزات ته کتلې وي قران پاک ته کتلې وي دی به هدایت تراغلیو رای راست براغلیو خودی دغه نکړل د دې داسې مثال شو لکه دی هدایت ورکو او دلالت چې کوم دی د واغستو دا دی جو تجارت شو این تعبیر اللہ تعالی په اشترا سره وکړو تجارت دو قسمه یا رابحی یا خاسری یا زیانمنی یا نفمندی نو اللہ تعالی دا غي ذکر فرمائے چې دا تجارت د کوم نوع نشو دا تجارت خاسره شو رابحه نشو فما ربحت تجارتهم ربحون ک تجارت ددی وما كانوا مهتدين او دینو هدایت مندون دلته نسبت د ربح تجارت ته وشو تجارت خو ربح نه کوي ربح خو تاجر کوي دا مجاز عقلی دی معنا ما ربحو فی تجارتهم دی ربح په خپل تجارت کې نه کلا او تجارت سبب د ربحو نسبت اسباب ته محاورات د عربو کې د قران په محاوره کې په حدیثو کې دا شایع او دا چې کوم دی دا ضایع دي معنا دا شولا چې دی ربحو نه کلا په تجارت پل کې وما كانوا مهتدين او دی هدایت مندون کینو دا معلومه شولا چل تعالی چې دی دلالت په هدایت واغسته عدل دی په هدایت باندې نو هغه د دې تقاضا کوي چې هدایت باندې وو د دې ته چې هدایت باندې نو التمان کی جواب معلوم شو چې مراد دې نه تمکن بالهدایت ته قدرت د دې په هدایت باندې وما كانوا مهتدين او نو دی هدایت مندون اوس الله تعالی د دې مثل او د دې صفت دا ذکر کوي مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثل د دې صفت د دې حال د دې پشان د حال دا چا دی چې دې بلکې اور سند باید د پار طلب نه دی استوقد په معنا د اوقد سره دی دې چې کوم دی بلکې اور وهناك رجال قاعدون دلته کلام کې ادماج دی دلته رجال قاعدون ناس خلق ولتا اور کله بل کړي فی ظلمتن پتیار کې تیاروی او دې ځان ته اور بل کې فلما اضاءت ما حوله ارکل چرنا کی دا اور ماحول خپل دینه چاپیره زینا دا چې کوم دین نوراشی فابصرا واستدفعا وامن ما يخافه دلی دلو کی ځان گرم کی که یخنی شوی او د کم خوفناک شی چې کمی داغینه په امن شي نو څه چلو شي دا جزاء د لما دا ذهب الله بنورهم بول کې الله تعالی د دې په نور سره اغرات یو ناصاب بوزي وترکم فی ظلمات لا یبصرون او پریږد دی لرا پتیرو کې داسې تیری چې دی لیدل پاغي کې نکی لا یبصرون فیها دی پای کې لیدل نکی لا یبصرون صفت د ظلمات لري اې دی محذوف دی لا یبصرون فیها دی لیدل په دې ظلماتو کې په دې ترو کې دانه کې دل تمراد د مثلنا او مثل مصطلحانه دی مراد مصطلح مثل خودی ته وای چې مثل د پاره یو موریدی یو مضربی یو د مثل د بیانولو زیوی وقفی ایو د دې اصل موریدی چې کم کې دار اغله دي مورید د مثل او مضرب د مثل دا دواړه جدا جدا وي او د دې وجنه